لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمه ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم درس الفؤاد اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين مؤمنان تیر جمعہ میں ویلیو چی دا خدا پاک یو قانون دے نعمتنا خلق بان وردین کی جدی شکر و باسی و مخلوق میں ربانہ دی زب اخبل نعمتنا نورم دیر کم زکا مخلوق سر محبت دے جدا زما بہترین تخلیق دے اور قانون مطابق جدی شکر و باسی نعمت بڑیری گی لئن شکرتم لازیدنکم تاس شکر و باشے نعمتون با نورم دیر کم دا اللہ قانون تا بزان جو رہے دا قانون رسم دتا دیو بیان کریم دیو
چې ماته په دې طریقه را نږدې شي زمانه متونه حاصل کې تاسو زما بهترین تخلیق لقد خلقنا الانسان في احسن التقويم چې دې بیا نه فرمان شي بیا مر پسې پړې سسکي و یا مدهم فی طغیانهم یعمهون ګوري که توبو باسي خو الله یو غیرتی ذات دی نافرمانی برداشت کول دا بیا نه کوي داس بیا رانیسي وسعت هم لري ګناهونه خلق کوي یو حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي که تاسو ګناهونه کوئ نو ګوره خیال کوئ دا مو چې مونږ الله نه رانیسي دا الله صبر باندې تاسو ځان مو دوکه کوئ چې ګنې مونږ ته صبر دې ما نه رانیسي نه زر فورن توبو باسه الله نه به یریږي اده ته صبر کړی دی او ته ما نه رانیسي نو ګړز به درکي دا د خدای قانون تیر جمعه می پدی بیان شروع کړو مؤمنه د اردن او د فلسطین په درمیان کې یو علاقه وه قرآن شریف کې دا غي ذکر دی د دریا په غاړه اوسېدل دغه قوم باندې خدای پاک داسې نعمتونه خپل را برسېره کړو داسې خشته خشته باغونه پکې د انګورو د انارو د سیوانو هر قسمه میوې دا پکې سمندر په کناره باندې اوسېدل لوی علاقه وه سرسبز شاداب علاقه وه داسې په خدای نعمتونه اسانتیا ولا پیدا کړی و چې هغه میوی ډیر زیاتې خوږې هم وي او چې کمی به پخې شوې نه به دونه ښکته راغلې راښکته به شوې چې اندر پایه باندې ختلې یا ونې ته ختل پکې ضرورت نه و بس لاس به ورته سړي رسېد دا د خدای نعمت او خدای طریقه شروع کړې وه داسې چې پخه به شو راښکته به شي او ډیرې زیاتې وي تر دې حدا پورې علماء لیکلي کې دی ډوډۍ په خول غلي و غیر دا نه کولی پرې میوه د دې خو گزاره کې دوه زیاتې کې دي ته خډې دی ویل هغه خلکو د هغه خپل پیغمبر علی السلام نافرمانی شروع کړه بنیادی په کې درې غلطۍ غټې گناهونه پکې او دا غي په زمن کې نورم پکې یو سړی چې یو ګناه کوي دا ټول یو بل پسې تړلې دي او چې نیکی کوي نیکې هم یو بل پسې تړلې دي نیکانو خلکو ته چې نږدې شي هغه یو نیکی پسې بله بله پسې بله باغې نه مړېږي نوې نوې د نیکو تپوسونه کوي دي نوې نوې وظیفو د ذکر مراقبې د نوافلو د روجو الله ته د نزدېکت د تهجد او د دې اجر ثواب بس دغه مجالس پسې شي بیا په دې نه مړېږي بی بی رابعه بصری دا لونډي وه وینځه وه اوس نشته وینځې ښه دا خبره یاد ساتي اجودا حکم او ځان له چته علمي مسله ده چې ته به بیان کړو د وینځې د دې نورو زنانو په شانتې ستر نه دا به اکثر جومات کې اوسېټ ته ناست وه او بیانونه به اورېدل د علما داسې ښه ښه خلک به هم چېرته رالل لرې لرې به ناست و او د دې خبرې ډېرې قیمتي وي د خدای د محبت هغه آواز به د دې و دا بیا مشرم به ډېره کمزورې وه مشرم حضرت سفیان ثوری رحمت الله علیه او زلی راغی
ناست دی بی بی وی چیره ده خو مشر عالم ده بزرگ ده دن اجازت والی کم خوخی نو تاسو مخکشه چه خدای پاک تنن ادری گو ده اشپا خدای پا قرآن کی پا نوافلو کی تیره کو ده جمع شپا و منزه تا مخکشو او طول اشپا پا نفلونو کی قرآن شریف اولست چه سمره کسان ور پسی ادری دل پا دی کی چه پیشمنی کی سلامو گرزو وی صوفیان تا وی چه ده خدای شکر چه خدای پاک مونگا طول اشپا خدای خبر خلق بس سکی او مونگا پخپل عظیم کلام کی مشغول اساتلو او غم پا منزکی یو ده منز جیب یو عظیم نعمت یو ده خدای ده کلام ده ده خدای پا مون خاص مهربانی وا نویزا چه ده دی شکری ادا کو صوفیان تا وی چه ده دی شکری ادا کو ویزه چې د دې په شکریا کې سبا روجه ونیس نو روجه ونیول دا چې څوک نه کوکی نه غپاغې نه مړیږي چې د دې نه زیات وي نه دې نه زیات وي داسې دغه شانتي دا بد عمل چې نو دیم یو د پاسه بل چې په ورګټ شي دا ګناهونه یو بل سره تړلي دا پاتک باندې کولاوي د ګناه هر یو چې نه خدای پاک خاص کر د زنا دی ګناه ته خدای پاک پاتک کولاول وسع السبیلا خراب لارې وته ویل دا لار به کولاوې نه پدې به قدم نه والی قدم دیواله بیا تا پټک کولو کو بیا ځا بیا به پروانی خدای مونږ مخکې نه منی کړو دا پټک بنه کولاوې مخکې نه ځان منی کا نظر کته کا ما نظر لګوا چې نظر دی ولګو حضرت باندې بیا تصویر راځي بیا په مانځ کې مرآځي بیا باندې په عمل مجبور کړي دا ډېر خطرناک شی دا پټک بنه کولاوې دې به سوچ نه کړي خو خو مجالس دې دراشه چې دا د نیر شي کني دا په لاسانه بیا یریګم نه د دې خپل تاریخي دي دام یو مرز دي د هر مرز خپل علاج پکا دي د روحاني بیمارو روحاني علاجونه الله پاک دې مونږ د دغه مرز او بیمارو نه په امن کې وساتي غلاګانې به کولې او مخامخ ډایرک او ټول قوم په ګناه باندې متفق شو دغه خلک ارا گناہ چې بو متفق بشو پټ اغه پیغمبر علی السلام دیر منتونو جړاګانې شروع کې دغه پیغمبر علی السلام څوک حضرت لوط علی السلام منتونو د خدای د عذاب او یریږي عذاب پیغمبران الله تدیر نږدې دی ډیر یریږي چې ته عذاب رانیش ما تر ونه رسی الکه پیغمبران خدای ساتي مؤمنان هغه خپل وس وکړو دومره خراب دي خلک چې دغه نوح علیه لوط علیه السلام چې د ابراهیم علیه السلام وراره دي ابراهیم علیه السلام یو ځل خپل یو خوري ورولېږي چې مال د ما دی وراره خبر وروړه څو وخت شو ما ته خبر نه دراسي چې سالي هغه د ابراهيم عليه السلام هغه خوري چې راغی او دی علاقې ته راغی چې د خلکو ولیدو یو کس به نظر ولګیږي چې دا خود دی علاقې ته راغی او دی د غدي ناشنا دی د بلې علاقې دی یو کانې راوغشته او چې تاسو شو دی پرې سر داسې خطرناک وښته چې په دې مخې ویني را روان شي چې د مخ باندې ویني را روان شوي بس راغی ورپسې نو کله کې ونیو دا مېلمې ونیو ابراهیم علیه السلام خوري ورته ویي چې تا له ما د مخ باندې سور رنګ ښکلې لګولې دي ما له دې پیسې راکړه داسې خراب خلک پکانې مو وشته زخمیم کو وی تا له ما دونه کانې راواشتو ته مې پی وشتې مخ مې دلې سور کو رنګ مې پی دلې ولګو پیسې راکړه دې اها یوان شو چې داسې کزم خراب خلک وي مخکې شه چې هغه ورسره په جنگ شو چې دا څه کې ظلم دې ما سره وکړو بیا دا خبره ده ظلم د پاسه ظلم
نو دغه سړی وته وی چې را مخ کې چې مشر لاله شو چې فیصله وکي د ابراهیم علی السلام خو یې خوشاله شو چې شکر دې مشر لاله شو ته ما سره ظلم شو علاقه مشر مشرم د دې مشر د دې په شانتی وو او په اړه ګناه کې خو یو بل سره متفق دا سي مثال تاسو ته بیانو چې دا سي متفق بو جلالو خو یې څه چل دی دې خو خوشاله چې اوس پر علي فیصله وکي دوته خبر او کچ ما سره دا ظلم وکړ او ظلم د پاسه ظلم چې اوس راته وي چې ما تعالی مخ سر کړی رنگ مې په لګولې مال به دې پیسې راکې نو دلته دې سزا ورکړي شي او دې جیل تکا سزا ولا ورک هغه ته وی دا ولي وای ما خو دلته مخ سر کړی دې مال دې دې پیسې راکې هغه مشر مدته وی چې پیسې ولا ورک کنه تعالی مخ سر کړی نه بس اخوم د پیغمبر خړای وکړ بس یو کانی ته لاس او چټس شو غم شر پر اثر وشت او په دې مخې وې دی راغله او आवाज ولا ورکو چې تاته زما سونه پیسې کیږي غدل ورکو زلالم دې سره بیا دغه څه پکای مؤمنان داسې قسم غلطه پکې چ مشر بم سره متفق شو ټول بم متفق شو هغه وسره دا قانونو پدې خرو باندې په اسونو باندې په اوخانو باندې با تاجرانو با سوداګانې وروړي مثلا کپڑا بیروړه دې علاقې ته وراله کزما دا سودا خرڅ شي دلته کپلا به کی خدای یو برغه ظالم بل بمرال ظالم بل مراد ظالم یره راکه چې مون کوتی یو سوچ وی ګوري زنانه راکه دا پنځلس جوړې زما کوتی اوس بل به شل جوړې راکه چې زی اوس پنځه ش راکه چې اوس دې ش راکه چې اوس مون پاکستان لګورو ابا خوشاله شو چې دې را ناخلی واپس به دوه درې واپس وروړي ویواله دا زمو خوخه نشوي اغه نور دي سکري وي خدای غدي را کړی وي زمونږه علاقې ترالي زمونږه غټم کې او په موږ بدمعشي کې په موږ لار اړې دوه درې به ودروړي دا غاغه هغه چې بسو دوه درې به نور یوړي نو به د دوه بالکل چې سو سودا به رول او دغه څه به ختم شي بخیرو بسر شو دا را سره سو دا سي ظالم قوم یو پکې د ټول د پاسه خطرناکه د زنا د ګنده بيماري و چ قرآن شریف کې راغلی دی چې په مخ د ځمکه د دې قوم نه مخ کې د آدم علی السلام نه والي تر د دې قوم پورې دا ګناه چا نه وکړي دا لومبي دی کړي خدای پاک انسان له څومره عقل څونه پویا او د خپل معرفت د پاره پیدا کړي دی وي بهترین تخلیق مې دی اغه زناور چې عقل پکې نشته د زنګل غزناور اغه د دغه ګنا نه ځان ساتي کله یو دي کی تجربه سو دی ګنا کې زناور نه دی مبتلا دا کوم ګنا کې چې دا خلک مبتلا تاسو په خپو یې بس ما ته د انو مغشتل مخنه لګ الله لتی ار مؤمن مسلمان ساتي دا د خدای د قهر سبب دی ګوري خدای په سړی رانی سي او شیطان ته دا پتر دی کې ډیر زور لګی چې خدای د ته په قهر شي اصل دشمن دې زمو دې کې زور زکلې مؤمنان بس چې دا کار وشو دې خو د ابراهیم علی السلام وروارو لوط علی السلام او خیری و توکړې قوم ته خیری و وریات ساته ارچاله پکاري چې دبل نه دوا و او دا چې دوه نه چې دوه راتوک دا چې څه خبر سره وکړه چې هغه ته غزل نه تاته دعا خو خلک سم چې دعاګانې کوي خو خدای پاکم دې ته ګوري دا چې خه کوه هر چا سره هر مسلمان سره کشر باندې شفقت کوه دا مشر خیال ساته دا احترام کوه چې مشرانو هم دته دعا کوي او کشرانو هم دته دعا کوي او مزوري هم دته دعا کوي
ای کتاب کې ایو نصيحت کې مالی کړی دی چې کوشش کوي چې ځان لوسیږي او خپل عبادت کوي. خو په دې معاشره کې خدا سي وقف وخت برازي چې ته به یوازې ځان له وخت نه تیریږي. اجرې ته به تلل غواړي، جنازې ته به تلل غواړي، غم خادی کې به. نو چې داسې ځای کې ورشي نو بیا کوشش کوه چې د قوم خدمت کوي. د ټول نه اوچت خدمت خو دا دی هغه دی چې د کوم خدمت ضرورت یې پکار دی. اوچت خدمت دا دی چې چاته د خیر خبره وکړي، هغه پرې عمل وکړي، او چې کوم ځای کې د خیر خبرې هغه ځای کول غواړي، او چې کوم ځای کې د خیر کاري او کوم خدمت ضروري هغه پکار. د خلکو به زړه خوشحاله شي، تا ته به دعا وکړي خدمت باندې. مشران مونږ ته وایي نه چې الله پرې ملاوېږي، الله په دې ډېر خوشحالي. مؤمنان، ابراهیم علیہ الصلات والسلام له درې ملمانه رااله، چې ملمانه رااله تپوس یې وکوي وستا ملمانه یو اچ کور ته لاړ. قرآن شریف چې سویلی دی هغه تاسو ته وایي. ملمانه ځان سره بوتل، کور والے ته وایي چې د دې مېلمستیا په کار ده، وی نور خو سنشته، وی دا سخې به ولا لالک. وجاء بعجل سمين سخي ولا علالك اغي ولا سرك چې سوريك اغي وت په لوی تال کې بلوخي کې کې خدا. ابراهيم عليه السلام وت وي چې خوره اوس ملمانه ولا ګوت نه ورني نه خوري. ابراهيم عليه السلام و يريد اغه وسره دا قانونو اوس خلق قوانينم پریخی دی. دا قانونو چې چا به د چا نمک وخوړه هغه ته به بیا څه نه وي، او چې چا به چا سره نیت به بد و ده ته به نقصان رسو، او اراده به وه چې ده سره دشمنی کوم یا قتل کوم یا ډاکا یا هر څه چې نو د ده نمک مې خوړل دی نو نه به کو نو بیا به د هغه څه خوړل نه. نو ابراهیم علیه السلام د دې نه ویارید، قالو لا تخف وبشروه بغلام عليم. يريق ما افرشتي وتو ابراهيم لازم دين ويري زمان مخالف دي سوق زمان مكن خري وقتنو كدا سيز غير تردير وقت پوري او زلتم تقريبا سوم قبائلو كي بيد دل تنش لاس منور دي وي زك جماعه ردنا مخفل ددي بخلكو احترام كو او پبل باندې خرول. دا د ابراهیم علیه الصلات والسلام طریقه وه چې بغیر میلمنه به ډوډۍ نه خوړه. او ما تاسو ته مخکې ویلي تاریخونو لیکلي او تاریخونه مې ویلي چې د ابراهیم علیه السلام ته د پښتنو نصاب رسي. نو څه طریقه رسي؟ امې مخکې بیان کړي چې طبیعه به بیان وکړه. دکه خو ډېره زمانه شوې ده، ډېر تاریخونه او بعضې حدیث هم پرې دال دي. امې جمع کړي تاسو ته مې د هغې بیان کړ. ناغه خوې پدې کېشته عرب چې دي مکه مکرمه کې مدینه منوره کې څنګه ملمستیا ورکړي د دین سبب ولته راشي. مؤمنانه ويریګه ما مونږ چې د خوراک نه کوو، دی خوراک ځکه نه کوو چې د فرشتې وي، فرشتې په دې خوراک نه پوهیږي. بدر کې خدای پاک فرشتي رو لګلي ویلار شي او جهاد وکړي. خدای څنګه جهاد وکړو؟ فرشتي خو بدی نه پوي. نو خدای پاک وته چلو خو چې دا وګی نه دي، د دې وګونه بار او د سر نه ښکته دا ست نه دي، په دغه ځای باندې کافر له گزار ورکړي. دا چلو ته خدای پاک خو قرآن شریف کې راغلي څنګه جهاد وکړو؟ داسې جهاد وکړي. فرشتي رالي من الملائکه منزلین و مصومین د فرشتي رالي او دقه چل بیکوف صحابه بوي چې مونږ تور داسې کوو د کافر نصر الته پروتي اریان شو چې داسې دي څه خوشته نه. او قرآن شریف کې رالي چې ما وته چلو خو الله پاک وي چې د وګو او د سر په منځ کې د غلطه گزار کوي زدنه بس ساوزي. چې کوم فرشتي سا وباسي هغه نور دي هغه په هغه طریقه پوهیږي، نور عام فرشتي په دې نه پوهیږي. اده ساو ایستلو ولا نور دي او دا فرشتي نور دي. دوی خو خوراک نه پیژني چې دا موږ د سخي سور کړي دا غوخه ده، دی باندې دی نه پوي.
چې کوم ډیوټي ده بس پاره پويږي سیوا نه پوي. یو ځل جبريل عليه السلام راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره کېناست چې داسې نظر ولګید نو ابو ذر غفاری سره ناست. یا رسول الله هذا ابو ذر غفاری دا ابو ذر غفاری دی اتعرف رسول الله صلی الله علیه وسلم اتعرف ابو ذر غفاری دا ابو ذر غفاری پیژنې؟ حضور ریان شو ابو ذر غفاری ته څنګه پیژنې؟ ځکه ستا خو د زمين د خلکو سره سکار نشته مال وحي له راځي واپس ځي چې کوم لوټه باندې د خدای پاک راولي ګر استاد سره سکار څنګه پیژنې؟ او توید الله رسول دی خو په تمامو فرشتو کې په اسمانونو کې مشهور دی. وی دا ولی یا ساته دا مسئله زده که دا وظیفه زده که حضور مبارک زر تا پوست که چه دا ولی دونه مشهور ده چه طولی فرشته پیجنی. وی دی ار وقتی دا صورت اخلاص تا قل هو الله احد صورت دا دی تلاوت که دا دیر دیر کوه هر چال او ارزی دیر دیر کوه دا دی پوجه مشهور ده او دا دی اثر دا دی چه سری بیادا غواری چه ما دی سوک نپیجنی دا چې دا تلاوت سړی ډیر کې سړی وای چې ما دې زړه کې داسي یا نور خدای خدای کار چې څوک څوک مشورې کې نه مشورې الله خدای کار دی او په زړه کې سړی دی چې ما دې څوک نه پیژني بس الله مې دې پیژني د قزړه دی دا بادشاہ دی دا چې ما دې ډیر خلکو پیژني او څوک بیا نه پیژني دا هم یو غم دی. بلډ فشار هم زیاتی یو تم په راځي خدای پاک ما خو چې ټول دنیا به مې وش او پیژني او ټونو کې وای مې نه شم ام پی ای شم سېنېټر وزیر اعظم بس ای سم نشم نو په دبطه باندې راځي ما ته دا ټول خلک سټینډ اپ وای ای سو کته سو کې سپیس اړ یو نه غني او بیا بچای دا غرش دا سیس ای سم نه مانی بس صاحب کرام د گورنرونو تختیدل په زور و ته وره والا کو دا خدای درزا خلک چې کمی په زور و ته وره لکی اچھا سو په خپل کوشش کوي دا غد غالي بیا پیسې مو لګې دي خدای پاکه ادونه پیسې مو لګې دي اوس موږ شو دا خدای فیصله الله پاک مخکې انتخاب کړی خراب قوم دی خراب په مشر کې مخ قوم دی خراب په مشر کې هغه فیصله کړی اس اسمان ته مخې چې زب پاس ده 1500 کسان ولري خو یو به پاس کیږي ان یو ویګه زب پاس شیطان دوکه کوي اس مؤمنان اس دا خبرې خو زمنن پکې را دا سوچ خنه دی سوچ دا چې ما دې بس الله او پیجنی زما عبادت ته الله او پیجنی بس زه دې ارکار الله دا پاره کو مخلوق پیجنی کنه پیجنی دې سره مس کار نشته څومره چې پیغمبري اخلاق دي هغه اخلاق او سره خلکو سره راتل پکار دي مشران او قدر تشران او شفقت دا پکار دي مخلوق خدمت دا پکار دي سیوا د پدینیت نه چې دنیا کې د زما یا قدر ډیر شي دا شي زونه نه دي پکار بیا به خدای په قدر نه زیاتای چې الله سره د محبتي الله به مخلوق زونه کې ستا محبت واچي دا د حدیث مبارک مفهوم می تاسو ته وي مؤمنان اغه ابراهیم علیه الصلاه والسلام ته زیری وره چې خدای پاک به تعالی بچی درک دي زیری له تعالی راغلی اسحاق علیه السلام د سارا بیبی هاجری بیبی مخکې بچی شو اسماعیل علیه السلام او د سارا بیبی بچینو وای دی له خدای پاک بچی ورکی اسحاق علیه السلام دا غزوی دی یعقوب علیه السلام یعقوب علیه السلام په زمانو کې یوسف علیه السلام زیات مشهور دی حدیث مبارک کې راغلی دی الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراهیم مؤمنان دا ډیر پیغمبران د اسحاق علیه السلام په قوم کې راغلي د په خاندان کې راغلي مؤمنان ابراهیم علیه السلام ته وی چې بل دا خبره ده چې ستا درواره د لوط علیه السلام خیری قبول شوی دی او زو داغه په قوم باندې عذاب دی مونږ ته دا اډر دی وسلته زو په غیر عذاب راول ابراهیم علیه السلام سره غم شو چې ګوره زما ورواره دی پکې وی د خدای فیصله ده چې ستا ورواره خو پیغمبر دی داغه خاندان به بچي هغه به بچي ا د عذاب نه بچتي سیوا د غره یو ببینه چې هغه د خلکو سره محبت ته او د غي جاسوس سره د پکور کې د غي متعلق اډر دی هم په ای باندې به مصاب راسي مؤمنان
دا فرشتي لاله د خشتون او جوانانو الکانو په شکل کلان کام عمر الکان لوط علیہ السلام ته وی چې مستعمل مانی هغه دروازه کلو کو دیره ته ردن کو ور کلک بن کو او غم شو وسره دا غم شو چې زما د قوم خو په دې مرض کې او په دې ګناه کې مبتلا دي او دا الکان کې اولیدل زما بیزتی و نشی اللہ تعالی نخپا نشی پیغمبران دیر غیرتیانی و دا دی بیغیرتی دا کارن دیر الرجکی دا سیز دا نوم پی بد لگی سمرا چی او سری اللہ تنزدی دی اللہ ندیر یری گی او اللہ تنزدی دی دیر غیرتی دی دی وجن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زستاسو طولو کی غیرتیم او زمان زیاد غیرتی زمان رب دی دا چی عذابون بیار اولینو دا غیرتی دی زکا دا گندونه نه برداشت کوي یو غیرتی انسان نن یو ایماندار انسان نن سوال لسما سدی تیر شوه له سوال لسیم سوکال تیر شو نن یو غیرتی سره دا سیس گند سیس نشي برداشت کولی نو پیغمبران به څنګه برداشت کوي الله به څنګه برداشت کوي اصبر په خپل زیری او چې عذاب را ولي بیا څوک نه معاف کوي ان بد شربک لشدید دا قانون دی دونه وت صبر کو مخ کې اوس او د پیغمبر خیره متقبل شوی لوط علیہ السلام ډیر د غریبه اظهار او چې خدای پاکا دی وطن ته در لګلې ما دلته سه مسافر یم نم مضبوط قوم شته نزه په خپل دومره مضبوط يم چې د دې قوم مقابله وکم او ته زما ملمانه دي خدای پاکا دا بس کی ډیر په غم شو دا داسې ما چې څنګه تاسو ته وی مخکې چې ردی به په هر ګناه متفق کېدل قوم چې خبر شو چا دا ویلي دي علماو چې تحقیق کړی چې دی په خپل خبر شو او چا دا ویلي دي چې نه دغه بیبي چې وه دغې جاسوس و دې ورته اطلاع ورکړه دې قوم ته دی راله ده ته وی ور لرې کړه ورته وی ولې ور لرې کړم څه چل دی وایي ته زموږ په مقصد خبر نه داسې پلید قوم وګوره زمونه خبرني چې موږ څه پسې راځو ورکولو او ته ورنکولو په دیوالونو راوړېدل د سره چې غم شو کنه فرشتې په پوه شوې خدای پوه کړی کنه خدای ډیوټي نه ده ما تاسو ته وایي خدای پاک په فرشتې پوه کړی نو دته وایي یریږه ما ستا خیری قبول شوې دي خدای پاک موږ را لېږلو یو موږ فرشتې یو انا رسول ربک ستا دا رب را لګری شوی یو مونږه او د دې عذاب د دې لپاره راغلی بس هغه ورته تعدي شوه کله به پرې عذاب راولی کله به پرې عذاب راولی وایي د دې فیصله د سبا ده الیس الصبح بقریب سبا قریب دی اوس پرې پته لګي اخر چې دې پر دې دیوال لاوړې او ته وایي ته یریږه ما زمون غم مه کوه فرشتې ورته وایي زمون غم مه کوه ته تماشا کوه نن بس کی چې په دیوالونو راوړېدل دا خو فرشتې وي په سترګو لاندې شو ټول چا دا ووایي چې دغه وخت کې جبریل علیه السلام راغی هغه ورته یو وزر داسې وخوځوه مخامخ کوته دوی په هغې لاندې شو چا وایي چې نه دا فرشتې وي چې په دې نظر پرېوته او د دې نظر خراب و نو خدای پاک پیغه خپل نظر ورواپس کړه دا چې کیږي ګوره یو به ځای ځای کې چې څوک فرشت دغه کې خیری کوي هم داسې کوي هغه انسان پسې لاړ شي چې د کې دا ځای شته که نه دا چا چې کړي په دره واپس شي دې سیزون نه ځان ساتل پکار دا به تاسو ډېر اورېدلي چې څوک چاته ناست چې دی راشي نو زه یې قتلوم دا چې څوک ورته ناست دا قتل شي داسې ډېرې پیدې شي کله داسې هم کېږي د هر چا دپاره د خیر کوشش پکار مؤمنه پدې کې دی خو لاندې شو او دې فرشتو دې ته وې چې تاسو سامانونه په سارو باندې ورواچو د دې ځای نه ځي بس هغه سامانونه ورواچو د دې علاقې نه وځي تاسو ګن خارونه ګن خارونه هغه ټول علاقه وټول د لوط علیه السلام څومره قوم چې او د خدای په سونه نعمتونه کړو
اغا طول علاقه خدای پاک دلان دین اوچته کړه اسمان ته ورسوله چې اسمان فرشتو د چرګانو اوازونه او د سپوغه پار ووري. قرآن شریف دا وای قلتا دی داسې ګناه کړی اغا زنه پیرو را واپس کو درس شو چې د کانو باران پیشو وش اغا زنه نه مشت اغا زه داسې په ملیونو باندې لاندې ښکته ځمکه کې لاړ او اوبه پکې راووتې سمندر خواوه هغې ته نن هم بحیر مردار وایي هغه اوبو ته. دغه خلک پکې چې مردار شوي دي د اردن او د فلسطین په خوا کې چې کوم بحیره بهیږي د دې بحیر مردار نوم دی. وجه دا ده چې خدای پرې عذاب راوستې و او د لوط علیه السلام قوم پکې مردار شوي هغه اوبه اوس هم مردارې دي. مخکې وروسته سمې دي د قضای کې چې ورځي سړی هغې کې نقصان دی اوس هم انسان ته بیماری راځي او د عذابونو د ځایونو نه ځان ساتل پکار دي او د خدای پاک نه یاره پکار ده. دا د یو سړي نه وایي چې ما ګناه وکړه ماته الله څه ونه وایي نن به درته ونه وایي سبا به درته وایي سبا به ونه وایي بل در داسې به دې رونیسي ته به ځان پټې او بیا به خدای چې چا پېژندلې نه وي خدای چې پیدا شوې نه وي داسې به په شرمونه شرمېږي. خدای پاک نه یاره پکار هر وخت مسلمانانو په زړه کې الله نه یاره پکار چې دا ما سره سي زیر سره نه غشتي شي سره د ایمان نه ګوري. یو نا فرمانی دی وکړه خدای دنه خفه شو بلس یو نیکی دی وکړه خدای دنه خوشاله شو خبر بیره دې پار شو. الله مهربانه دی خو چې د دونه مهربانه رب یو سړی نافرمانی کوي نو بیا الله عزیز ذو انتقام عزیز ذو انتقام هم دی او قهار هم دی جبار هم دی او مذل هم دی. ګوره سړی ذلیل کوي داسې چې بیا مخلوق له چل نه ورځي. الله دې زموږ حفاظت وکړي. الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الله بمغفل رحمك الله بمغفل رحمك الله استار رحم دير دي الله استار رحم استار قهرنا دير دي الرحمن الرحيم الله بمقبل رحمك من دخل قهر وغضب نفع امن كي وساته اگر چه زمون گناهون ډیر دي موږ مرا نس الله موږ معاف کا الله موږ معاف کا په خاطر دا غیخ کلی مبارک صلی الله علیه وسلم چې تا ته زمون د ګناګار امت په د پاره جلاګان کړی دی. الله دا غی جلاګان په خاطر په موږ په ټول امت باندې رحم وکا ټول د توبې توفیق ورکا ټول خدای پاک له عذابونو نه بچ کا او نیکان کا. الله تبارک وتعالى د دین د ټولو مرکزونو حفاظت وکه اسونه مرګري چې زموږ د جماعت تر اغلي او یا ټولو جماعتونو د ټولو حاضری قبول وکه د زنانو حاضری قبول وکه د نارینو قبول وکه مړو جمدي مسلمانان ټولو بخا د ټولو ناراضي شه د فلسطین په حال رحم وکه. الله مسلمانانو سره خپل مدد شامل حال کا مجاهدینو سره خپل مدد شامل حال کا. الله کافر څومره چې دي سازشونه د اسلام او د پاکستان خلاف او د حرمینو خلاف بیت المقدس خلاف څومره سازشونه دي سازشونه ناکام کا. اسلام مسلمان مجاهد الله والا نیکان خلق جماعتون والا خلق امامان مقتدیان د ټولو حفاظت د هرې فتنې نه خدای پاکا وساته د هرې فتنې نه وساته د هرې فتنې نه حفاظت وکا زمونږ راضی شه. څونه خلکو دعا د پاره ویلي الله د ټولو حجتونه پوره کا قرضداران نه قرض نه خلاص کا. الله پاک د عجز دعا کې یاد کړي شاهجان لاله رندار چې خدای پاک ته بخنه وکي او دا محمد ابراهیم کاکا دیم تو واقعات کې سبحان الدین دا بچی دعا کیات کې الله ټول ته خدای پاک بخنه وکي ټول پخوانی وسنی ټول بخ الله دا ټول ناراضی شه. بیمارانو ته دعا کې عبد الوهاب کاکا ته دعا کې الله پاک ولې شفا ورکي د انور شاه کور والد ته اپریشن لیکلې دعا وته کې الله پاک ته ولې شفا ورکي. د الطاف زموږ مرګري اپریشن دی غم اسپیتال کې دعا وته کې الله ته ولې شفا ورکي. د زین الدین لاله ډیر نه جوړ دي الله ته ولې شفا ورکي. ټول بیماران جوړ کا الله ټول له شفا ورکا زریب ګل کور والا نه جوړ دي الله ته ټول له شفا ورکا. د موږ ټولو کدي مجلس کې څوک بیماری غم جوړ کا د موږ خیره خاتمه خدای پاک په دې کلمه باندې چې لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم.